حامد کرزی پر سیاست نیوکی او په افغانستان کې د میلیونونو ډالر مرستو په اړه د نړیوالو اندېښنې د ګازو د بیې د کمولو په اړه د سوداګرۍ وزارت څرګندونې په ننګرهار کې د ناقانونه وسلوالو لخوا د ملکي وګړو وژنه د امریکا د کانګرس لخوا پر پاکستان د واشنگټن د مرستو بندیدنه او د سوریې په لاریونونو کې د 5000 ملکي وګړو وژنه دا بخون کې مهربان سختن خدای په نامه ستاسو پام راړم لا افغاني او څخه د افغانستان سیمه او نړۍ مهمو خبرونو ته ویان دی مل جواد صافی که افغان ولسمشر حامد کرزی وعده ورکړي چې د ولسمشریزو ټاکنو نه مخکې واک پرېږدي نو لوی دوزوال به تر ډېرې مودې په افغانستان کې خپلې مرستې جاری وساتي فارن پالیسي د دغه مطلب په خپرېدو سره لیکي چې نړیوالې ټولنې په میلیارډونو ډالره له افغانستان سره مرسته کړې خو د حامد کرزی ناسم سیاست د دې لامل شوی چې دغه مرستې بې ځایه او د مافیا لاسته ورشي خو افغانستان لا اوس هم د نړیوالو مرستو ته اړتیا لري نړیوالې ټولنې ژمنه کړې چې د خپلو مرستو لړۍ به په افغانستان کې رواني ساتي خو د فارن پالیسۍ په مقاله کې راغلي چې د ولسمشر کرزي ناسم سیاست د یادو مرستو پر وړاندې لوی خنډ دی د فارن پالیسۍ وړاندې لیکي چې ولسمشر کرزی دې ژمنه وکړي چې له ولسمشرۍ ټاکنو مخکې له خپلې دندې لاس په سر شي او د درېیم ځل لپاره خپل ځان نوماند نه کړي نو لویدیځوال به د اوږدمهال وخت لپاره په افغانستان کې پاتې شي که کرزی ژمنه وکړي چې د 2014 کال د ولسمشرۍ د ټاکنو مخکې واک پرېږدي او د بیا ځل لپاره هم ځان نه نوماندوي نو نړیوال به خپلو مرستو ته دوام ورکړي دغه ورځپاڼه په کرزی نیوکې کوي چې دی طالبانو ته د ناټو په پرتله ډېر نږدې دی دغه ورځپاڼه لیکي چې دغې کړنې زیاتې ستونزې د مرستو پر وړاندې زیږولي دي دا په داسې حال کې ده چې حامد کرزی څو ځلې اعلان کړی چې د درېیم ځل لپاره ځان نه کاندیدوي د امریکا دفاع وزیر لیون پنیتا وایي چې د پاکستان او امریکا پیاوړي اړیکې د افغانستان د پرمختګ لپاره ډېر اهمیت لري نوموړې یادې څرګندونې په داسې حال کې کوي چې د واشنگټن او اسلام آباد اړیکې سره ترینګلې شوي پاکستان د ناټو اکمالاتو لپاره هم خپله لار تړلې او د نوموړي هیواد صدراعظم یوسف رضا ګیلانی ټینګار کوي چې که پرېکړې ته ونه رسېږي نو د ناټو لار به همداسې تړلې وي ډیر زر به په کابل ښار کې د ګازو بیا راټیټه شي یاد څرګندونې د هیواد د سوداګرۍ وزیر انوارالحق هدي کړي او زیاته کړې ده چې د ګازو بیا د نړۍ په کچه د ترانزیټي ستونزو او ناسم رقابت له امله لوړه شوې وه او افغانستان وکولای شول چې د 10000 ټنه مایع ګازو په پیرلو سره یاد ستونزه حل کړي په داسې حال کې چې په کابل کې یو کیلوګرام ګاز په نوي افغانیو پلورل کېږي په هیواد کې د سوداګرۍ وزیر وایي چې د هرات او حیرتانو له بندر نه به 10000 ټنه اوبلن ګاز ترلاسه کړي نوموړی زیاتوي چې د یادو ګازو سره به د هیواد په پلازمېنه کابل کې د یو کیلوګرام ګاز بیا 1500 افغانۍ شي ښاغلی هدي وایي چې یاد ګاز به د کابل ښار په سلو ګاز پلورونکو مغازو او اویا خصوصي سکټورونو وویشل شي ما 10000 ټن ګاز برای دولت خریدیم 3000 تن ما از حیرتان خریدیم و 7000 تن ما از هرات خریدیم به قیمت که ما به عقیده ما به اندازه کافی برای عمده فروش هایی که سر ما فروختن یک مفاد بسیار خوب برشان مانده په همدې حال کې د سوداګرۍ وزیر د 10000 ټنه نورو اوبلنو ګازو ترڅنګ د 500 ټنو د سون توکیو د 60000 ټنه پټرولو او 60000 ټنه ډیزلو د پیریدلو خبر هم ورکوي چې د ترکمنستانه به تر لاسه کړي چې د دې سره به د سون توکیو بیا هم راټیټه شي دولت در آینده دیگه هم باز میکنه ما 4-5 ماه قبل به حکومت ترکمنستان خواهش کرده بودیم که در حدود 50000 تن مواد نفتی 11000 تن غاز 20000 پترول و 20000 تن دیزل برای ما بفروشند اونا موافقه کرده بودن ولی بیروکراسی اونا نسبتا آهسته است لابل خواهد د سوداګرۍ وزیر خصوصی سنگ د سون توکیو په ذخیره کولو تورنوي او وایي چې په راتلونکي کې به دغه برخه هم کنټرول کړي ما به صورت عموم از کارکرد سکتور خصوصی در سکتور نفتی افغانستان ناراض هستیم به عقیده ما اونا حرکتشان سودجوییشان فوق العاده بی‌انصافانه است و ما را باز از امور
ناخونی افغان گرفتن که زمستان است. اگر ما شدت میکنیم در تعمیل ما و تصامیمی که ما گرفتیم، اونا متاسفانه که عرضه غاز با بازار محدود میسازن و شکایت مردم از ناحیه عدم موجودیت غاز به میان میاد. د سوداګری وزیر وایي دغه وزارت اتلس میلیونه ډالر بودیجه لري او یاد بودیجه ټول ستونزې نشي حل کولای. نوموړی زیاتوي د اومه توکیو د پیرېدلو لپاره 50 میلیونه ډالر ته اړتیا لیدل کیږي او په دې اړه یې د مالیه وزارت ته وړاندیز هم کړی. د مالیونو لپاره کاري فرصتونه او سرپناوې موجود نه دي. یاد سرګندونې د کار او ټولنیزو چارو وزارت مرستیالې سوریا دلیل سوریا پایکان د شهیدانو او مالیونو د نړیوالې ورځې په لمانځغونډه کې وکړې او زیاته کړه چې افغان دولت او نړیواله ټولنه دي د یادو ستونزو لپاره حل لار پیدا کړي. و امروز در آستانه امضای یک قراردادی قرار داریم که مبلغ 400 هزار دلار جهت عودت و برگشت داوطلبانه همچو افراد یعنی متخصصین و تحصیل کرده های افغان ما که در ایران تحصیل کردن و تخصص حاصل کردن و ملک ما به اون نیاز داره و مساعدت مالی از یا با کمک و همکاری اداره محترم IOM و تحت نظارت این وزارت که رول نظارت کننده و کنترل کننده را خواهد داشت این کار با منصه اجرا گذاشته خواهد شد. اسلامی ایران در چند بخش این مساعدت ها و همکاری ها را با هیواد که درې لسیزو جګړو د ناامنۍ او بېوزلۍ تر څنګ د وګړو 15 سلنه برخه معلوله کړې ده چې د تیرو لسو کلونو په تیریدو سره د معلولینو په ژوند کې بدلون نه دی راغلی. د یو شمیر معلولینو تر څنګ د کار او ټولنیزو چارو وزارت د شهیدانو او معلولینو د چارو مرستیاله سوریا پایکان د معلولینو د نړیوالې ورځې په لمانځه غونډه کې یادې ستونزې مني. نوموړی له نړیوالې ټولنې او افغان دولت غواړي څو د افغان معلولینو سره مرسته وکړي. معلولین عزیز در راستای سرپناه بسیار زیاد تلاش میکنند که اینا سرپناه ندارن، باید برشون خانه و زمین داده شود که در قانون هم آمده و مسئولین معذف است که رفع بی سرپناهی از اینا را بکنند. در راستای کاریابی اینا بسیار زیاد تلاش دارن که برشون کار باید پیدا شود و ما هم تلاش داریم پروژه های را برشون ایجاد بکنیم. یو شمیر معلولین بیا وایي چې د دولت او نړیوالو ټولنو له خوا ورسره مرسته کیږي خو دوی ته بسنه نه کوي او له دولت نه د کافي اندازې مرستې غوښتونکي دي. اگر واقعا دل می سوزن به جامعه بشری در تمام عرصه ها ما کشور آسیب پذیر یاری و مدد کنن که بتانه مشکل ما بنیادی حل شد. ما از جامعه جهانی تقاضا داریم که در راستای اشخاص دارای معلولیت از کنوانسیون میثاقهای ملل متحد ما خواهشمند هستیم که ما را الحاق بسازه به او و از اونجا برای ما کمک بلایوز کشورهای جهان در افغانستان مستقیما به شخص خود دارای معلولیت به حسابی را توضیح بکنه. دا په داسې حال که دا چې افغان دولت د نړیوالو د مرستو سره سره بیا هم په دې نه دي توانیدلی چې د افغان معلولینو لپاره په کافي اندازه مرستې برابری کړي. په ننګرهار ولایت کې د ناقانونه وسلوالو په بیلابیلو بریدونو کې اته ملکي وګړو ته مرګ ژوبله اوښتې. دغه یاده مرګ ژوبله په داسې حال کې ده چې د ننګرهار چارواکو هڅه کوي چې ناقانونه وسلې ټولې کړي. د ننګرهار د والي ویاند احمدزی عبدالزی وایي په یوه کورلا موټر کې ناست څلور تنه تېره شپه د بیسودو ولسوالۍ په زرین‌آباد کې د ناڅرګندو وسلوالو په ډزو وژل شوي او یو بل ټپي دی. د پیوانه نورو ناڅرګندو وسلوالو په بټیکوټ ولسوالۍ کې پر یو پلار او زوی ډزې کړي چې په پایله کې دواړه وژل شوي دي. په یو بله پیښه کې نن سهار وخته په جلال آباد ښار کې پر یو قیصد پلورنځی د ناچاودو توکو چاودنه شوې چې چارواکي وایي له ځاني زیان پرته لږ مالي زیان اړولی. تاسف سره باید ووایم څلور تنه پکې وژل شوي وو، یو تن زخمي وو چې پولیسو په بیړه ځان رسوله ده محل ته او دوی ټول د پولیسو په واسطه باندې روغتون ته لېږدول شوي دي. څېړنه داسې ښیي چې د ځینو چاودونکو توکو ځای په ځای شو چې همدلته ځای په ځای شوي وو د چاودنې له امله دغه پېښه رامنځته شوې ده. په ننګرهار کې له څو اونیو راهیسې ناقانونه وسلوالې هڅې راکمې شوې وې خو تازه دا پېښې د ځینو په اند دا ښیي چې لا هم ناقانونه وسلوال بې وسلې شوي نه دي. خو د ننګرهار د والي ویان دا خبره نه مني او وایي په دې برخه کې امنیتي ادارې پر هڅو بوخت دي. میرویس رحماني، افغان نیوز، جلال آباد.
د بغلان چارواکي په اداري فساد کې خکیل دي. یاد سرګندونې د بغلان امنیه قمندان اسدالله شیرزاد د دغه ولایت له پولیسو سره په لیدنه کې وکړې او زیاته کړه چې یو شمیر امنیتي چارواکي په خپلو پوستو او د غزمې پر مهال له خلکو په بیلابیلو پلمې پیسې اخلي. نوموړي د دغه ولایت ټولو پولیسو ته خبرداری ورکړ چې څو د دغې کړنې مخه ونیسي او ټینګار یې وکړ که هر څوک په پیسو اخیستلو ونیول شول له خپلې دندې به یې ګوښه او سنوالۍ ته به اور وپېژندل شي. دا په داسې حال کې ده چې د بغلان اوسیدونکو څو څو ځله پر پولیسو د اداري فساد د ښکېلتیا پر سر تور لګولی و. در کمربند موتر استاد میکنه نازش بالاست یک بالا میکنه دیگر بالا میکنه متاسفانه که پول گرفته میشه ما جدن به تمام کماندانا و مسئلین ادایت میتیم حتی به شمارت استخباراتی و کشفی که در دستگیری همچو اشخاص اجرات بسیار جدی بکنه و مستقیم به بدسلامانی معرفي شوه چې دیگه یک لحظه هم ماتم نشوه. کندهار ته راستانه شوي کډوال له ګڼو ستونزو سره مخ دي. په دغه ولایت کې هغه زرګونه کورنۍ چې له ګاونډیو هیوادونو څخه راغلي وایي د سرپناه خوراکي او ژمنیو توکیو نشتون یې ژوند سخت کړی. د کندهار ولایت چارواکي هم یاده ستونزه مني او وایي چې مرکزي دولت او مرستندویه ټولنې باید په دې برخه کې پاملرنه وکړي. د کندهار ولایت ته په زرګونه راغلي کډوال شکایت کوي چې د دولت له لورې ورته هیڅ پاملرنه نه ده سوې. دغه کډوال چې د افغانستان د ګاونډیو هیوادونو او د کندهار د ګاونډیو ولایتونو څخه د جنگ جګړو له امله راستانه سوي وایي د سرپناه د ځای د خوراکي او غیر خوراکي توکو د نشتون او د ژمي د سړې څپې له امله ژوند له ګواښ سره مخ دی. دلې د کندهار په منطقه کې پراته یو ټول ماجر یو د پلانې ځای یو د پلانې ځای موږ سره یو مرسته وی که مکتب سرپناه را که مرسته یو مکتب را که مرسته یو خواب رو یری پر لاس را وی تی یخو وزیلی یو ما پا ما کور کدی ما کام اولو نل روز کشنیانا تیو پاخه کم در پا در ایم لط سراتا ناستا دلیه ماجر یو دو کریه پسرای که پراتو یو از مرد راکتیا چه دو دیر دیر شم تا دو غلی دی اپلانکی دی اپلانکی دی ارشتی زرات ستا په کندهار کې د کډوال او راستنیدونکو چارو مرستیال عبدالحمید وایي چې تر دې دمه د 2300 کډوالې کورنۍ سب سوي چې د یوازې 1200 کورنۍ سره لږ مرسته کړې او وایي چې نور څه په لاس کې نه لري. ډېر دي تقریبا د 2000 په شاوخوا کې زموږ سره مهاجرین ثبت لري. په راتلونکي وخت کې یا د خارجي موسساتو خواڅه یا د وزارت خواڅه څخه کوم یو کومک دغه وسیع بیا پاینده کې بیا شي. خو د کندهار د کډوالو چارو رئیس محمد عاظم نوابی بیا د یوې خبرې ناسې پر مهال ویلي و چې د اړوند وزارت د نه پاملرنې له امله زرګونه مهاجرین او د جنګ ځپلو ولسوالۍ څخه راغلي کډوال د خوراکي او غیر خوراکي توکو د مرستې څخه بې برخې دي. خو مرکزي چارواکي ورته هیڅ پاملرنه نه کوي. وزارت زموږ د بېځایه سوو زموږ د مهاجرینو غمخوري نه کوي، هغه په خپلو چړچو اخته دي. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې د پاکستان په ځینو سیمو کې د ناامنیو او جنګونو له امله 2300 بلوڅان د کندهار په سپین بولدک ولسوالۍ کې میشت سوي دي چې هیڅ ډول مرسته نه ده ورسره سوې. اسدالله زړسوند، افغان نیوز، کندهار. د روزګان او دایکونډي والیانو هغه وزیرت کړي چې د دواړو لوریو د پولیسو ترمنځ په وسلوالو بریدونو کې لس تنه وژل شوي. د روزګان والی محمد عمر شیرزاد په سویل کې د یادې اوازې په اړه راغوښتل شویو قومي مشرانو د پولیسو لوړپوړي چارواکو ته وویل چې د دایکونډي ولایت له پولیسو سره هیڅ ډول ستونزه نه لري او وسلواله نښته یې هم ترمنځ نه ده رامنځته شوې. په دغه تیرو یوه هفته کې په مطبوعاتو کې ځینې مسایل راځي د تمازان د پیښې او کله کله راځي چې د غیر مسؤول خلک په دې پیښه کې هوایي هوایي خبرې کوي. کله وایي لس کسان ورسېدي، کله وایي 15 کسان ورسېدي. ځای د مطبوعاتو ته تشریف لري د روزګان او دایکونډي په معاملت کې موږ هیڅ نه ستونزه نه لرو. بهرني خبرونه د سزنډ وروسته وړاندې کېږي. ملتیا مو وکړئ. اوس هم څو بهرني خبرونه.
امریکا پر پاکستان 900 میلیون ډالر امرسته بند کړه. یاد امرسته د یاد مرستې بندیز د امریکا د سنا لخوا لګېدلی. د دغه هیواد د سنا استازو ویلي له پاکستان سره به یاد مرسته تر هغې بندوي څو پاکستان د تروریزم پر وړاندې مبارزه وکړي. د سنا یو شمیر استازو په پاکستان نیوکې وکړې چې د ډورن د پولې په اوږدو کې د تراګرو پر وړاندې د مبارزې لپاره په میلیونونه ډالر مرسته ورکول کېږي خو هېڅ یې نه دي کړي. د امریکا د کانګرس غړو د پاکستان هیواد سره د 900 میلیونو ډالرو مرستې تر هغې وځنډولې څو یې چې په سیمه کې د امریکا سره د ترهګرو په ځپلو کې مرسته کړې نه وي. پاکستان یو له هغه هیوادونو څخه ده چې د امریکا د متحده ایالاتونو د ترهګرو د ځپلو په نوم په پوځي او نورو برخو کې هر کال په زیات اندازې مرستې ترلاسه کوي. د امریکا له لورې دا ډول نیوکې او اعتراضونه به د ترهګرو په له منځه وړلو کې ګټورې تمامې شي. د امریکا په ولسي جرګه کې د جمهوري غوښتونکو د ګوند مشر وایي د امریکا متحده ایالاتونه غواړي چې د پاکستان هیواد د هغو چاودنو په نه ترسره کولو کې څومره مرسته کوي کوم چې دا مهال په ائتلافي ځواکونو ترسره کیږي. دا سره غارې ماینونه لاسي بمونه او شمېر نور چاودیدونکي توکي د امونیم نایتریت څخه یې اکثره په پاکستان کې جوړیږي او په افغانستان کې د ناټو ځواکونو په وړاندې ترې کار اخیستل کیږي. د امریکا ولسمشر باراک اوباما له ایران نه غوښتي چې د دغه هیواد هغه بې پیلوټ الوتکه چې څه موده وړاندې یې راغورځولې وه بېرته ورسپاري خو ایران د امریکې دا وړاندیز له وړاندې رد کړی وه. له بل لوري د امریکې کانګرس یوې ګډې کمیټې اعلان کړی چې د ایران پر مرکزي بانک د بندیزونو لګولو لایحه یې تصویب کړې ده. یاد لایحه د امریکې د مشرانو جرګې هم تصویب کړې او ولسی جرګې ته به واستول شي چې له هغې وروسته به د امریکې ولسمشر باراک اوباما ته چې ورسره مخالف دی ورکړل شي. د امریکې ولسمشر باراک اوباما د دوشنبې په ورځ د عراق له لومړي وزیر سره په کتنه کې وویل ادارې له ایران څخه غوښتي څو د امریکې بې پیلوټه ترګر الوتکه چې ایران یې د ایران اسکورېدو خبرې کوي ورته وسپاري. نه غواړم په ایران کې د امریکې بې پیلوټې الوتکې په تړاو په پټو موضوعاتو وغږېږم. څرنګه چې وړاندې ویل شوي دي موږ د دغې الوتکې د سپارلو غوښتنه کړې ده. وګورئ چې په دې اړه د ایرانیانو ځواب څه دی. باراک اوباما یاده غوښتنه په داسې حال کې کوي چې د ایران د سپایس پاسداران یوه لوړ پوړي قمندان د یکشنبې په ورځ ویلي وه هیواد به یې دا الوتکه امریکې ته ونه سپاري. دا ایران ټلویزیون د دسمبر پر اتم هغه تصویرونه خپاره کړل چې پکې ایراني چارواکو له نوموړې الوتکې څخه لیدنه کوله چې د ایران پوځي چارواکو پر وینا هغه یقینه ولیده. دا یو بل خبر له مخې د امریکې مشرانو جرګې د ارزونې د ګډ پلاوي مشر او د امریکا استازي وایي د ایران پر مرکزي بانک د بندیزونو لګولو په اړه د باراک اوباما د ادارې له مخالفتونو سره بیا هم هوکړې ته رسېدلې دي. دا لایحه څه موده وړاندې د امریکې مشرانو جرګې لخوا تصویب شوې په پام کې ده چې د همدې اونۍ په بهیر کې ولسي جرګې ته واستول شي او د هغوی لخوا د تصویب وروسته باراک اوباما ته وسپارل شي. دا ویلو ده چې د باراک اوباما اداره له نوموړې لایحې سره مخالفه ده او که خوښه یې نه شي نو د ویتو حق لري. په همدې حال کې د امریکې د بهرنیو چارو وزیر هیلری کلینټن له خپل برتانوي سیال سره په لندن کې ویلي امریکا او اروپایي ملاتړي د ایران پر وړاندې تازه بندیزونه وضع کړي او پر ایران یې خپل فشارونو ته دوام ورکوي. دا کلینټن په وینا هغه لاره چې ایران ورباندې روان دی د ایران او هم د سیمې په زیان ده. د عراق لومړي وزیر نوري المالکی پرون د امریکا ولسمشر باراک اوباما سره په واشنگټن کې وکتل. نوري المالکی امریکا خپل دایمي مرستندوی وباله او زیاته کړه چې امریکا د عراق نه کلنه جګړه پای ته ورسولې. د عراق لومړی وزیر یاد سفر په داسې حال کې کوي چې له عراق نه د امریکا سرتیری د دوه میاشتو په درشل کې راوځي. امریکا وایي د روسیې د ولسمشر د هغو څرګندونو ملاتړ کوي چې د ولسي جرګې ترسره شویو ټاکنو د درغلیو د څېړنو په اړه یې کړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر ویلي چې د نوموړې خبرې د ټول ټاکنو د څېړلو او پایلو سره تړاو لري. دا په داسې حال کې ده چې د اروپایي اتحادیې مشرانو هم ویلي چې د روسیې له ولسمشر سره د هغه د مخالفینو هغه خبرې چې د ټول ټاکنو د درغلیو لپاره یې کړې وې یادې کړي دي. داو تر دې مال خبرونه د ملتیا مومنه نه کوم.